اللہ جل جلالہ اورتا حکم فرمائلو چھے اورا زما خلیل باندے داس معتدل شاہ چھنے پکی یخنیوشی اور نئے پکی گرمیوشی اے دا کلام والا خلقو مخ کے دوز ہی اختر را روان دے مخ کے دا قربانے والا اختر را روان دے لگو گورے چھے اخلاص پیدا کور ضروری دی او کنام ابراہیم علیہ السلام چھے کلا پروردگار عالم اغا مور کے دننا و ساتلو نمرود پا دے انتظارو اغاوی چھے اس دور شغلے کمشوے زباد ابراہیم اگو کی گور ماچی رشوی بوی وخبی رشوی وی اس بدیرے و دیر والاڑوی کلا چھے دور لمبی کمشوے جنت پشانتا گلزار کے ناستے او ناشنا میوی خوری وی ورتوی وی چھے اے ابراہیم آپ واقعی چھے ستا رب ڈیر غیرتی دے ستا رب کے ڈیر لوئے غیرت دے زیو کار کول غوارم اے ابراہیم آکت غوارے ستا رب ذمہ دا سے زڑت کشو مازڑ کی دا سراغلا چھ دا ڈیر غیرتی دے زدد پنم باندی یو سل قربانیانے کو ماو وی ابراہیم علیہ السلام ورتاو فرمائل کت چر یو لاک قربانیانے وکے یو کروڑ قربانیانے وکے چھ ترچو پورے تا در رب العالمین توحید من لین دے عقیدہ دے من لین دا تا تر چو پوری زڑنا نور بوتانی استلی نوی زکا چھ رب العالمین حق زڑتا نکوزیگی کمو زڑنو کی چھ غیر اللہ پروتوی وی چھ تدمرلوی ملما وکور تبیائی چھ تدمرلوی ملما وکور تبیائی اول غول دی صفا کا لخشا کا آغا ورتوی چھے اے نمرودا اول کلمات وی بوایا زمان نبوت تسلیم کا پس دہ غینا بیا کچرے واک جرہ ہم تو قربان کے رب العالمین بے قبول کی کنی پروردگار عالم تا ددا سے قربان ہے ضرورت اللہ جل جلالہ خلق توی چھے اے خلقا ابراہیم علیہ السلام آقی دداوا اذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا بس صرف ددی آیت تشریکم اللہ جل جلالہ فرمائی چھے ابراہیم علیہ السلام خپل پلارنا مطالبہ دلیل کڑے وام آغا خود دمرا لوئے مواحد ہو آغا خود شرک دمرا لوئے خلاف ہو چا آغا خپل پلارتا ہم وائی لِمَ تَعْبُدُ مَا لَا يَسْمَعُ وَلَا يُبْصِرُ وَلَا يُغْنِي عَنْكَ شَيْئًا اے پلارات دا آغا چا عبادت ولی کئی چا آغا نخو اور دل کا ولیشی او نخولی دل کولیشی او نتانت تکلیف لرے کولیشی اے خلقہ حرزے کی دا ہر چاہ دلی دلو والا چوک دے حرزے کی دا ہر چاہ آواز اور دلو والا چوک دے حرزے کی ہر چاہ تا در رسے دلو والا چوک دے جماعت شاعت توحید و سنہ خلق اللہ قرآن لاس کے زکاور کئے خلق اللہ دا اللہ جل جلالہ کتاب زکا بایا نہیں چھے دا خلق و مینس کی فطور و نفرتنا ختم شی دشمن یعنی ختمی شی اختلافات ختم شی او دا بکی گی پچشی باندے پچشی باندے کی گی قرآن باندے
زمنګه د جماعت زمنګه ساتزو زمنګه مشرانو کشرانو چې دا قران راغسته دی او هر چاله لاس کې ور کوي ورته وی چې خلک دا قران راواله. اخیری خبره کوم چې دا باز اختلافات او دا جګړې دي دا پدی باندې نه دي چې کني اشاعت والا دان منی او دان منی نا نا صرف خبره دومره ده چې خلق ته غلط فهمی شوی ده. خلق روایات په قران سورول غواړي, نور کتابونه په قران خجول غواړي, خلق د خپل استادانو او د مشرانو خبرې قران باندې خجول غواړي. جماعت شاعت توحید و سنت والا خلق لا صرف دا عاجز مشوره ور کوي چې خلق د الله کتاب د تمام دنیا کتابونو مشرانو علماو نه چې شهدې و چت دے دا الله کتاب په مخ کې د هیچا خبره خبره دا الله جل جلاله د حکم په مخ کې د چا رائے رائے د چا مشوره مشوره د چا مسله مسله د چا تحریر تحریر. دا جګړه اصل کې په دې باندې دا ای دا فتور او دا تشتت تو انتشار په دې نه دی جوړ چې جماعت شاعت توحید و سنت والا څه شی منی نه. دا خود خلکو وی ډېرې خولې ډېرې خبرې, زبد چا خولې ته برغېلې جوړاو ما. دا خود خلکو خبرې دي چې خلق مختلف قسم پراپیګنډي جوړي. منګه درته شروع نه تر اوسه پورې منګ د بل جماعت غیبت کړي دي, منګ په سټیج د بل چا بد ویلي دي, منګ وایو چې دا ټول زمنګ رونه دي, دا ټول مسلمانان دي, صرف دومره خبره دا غلط فهمی ورته شوی دا. اے خلقو کیریه پی جندلې کیریه پی جندلې اوی چې کدا کیر داسې دی ان خلی په غاړه کې نه نه دا کیر دوی پی جندلې نه دی. جماعت شاعت و توحید و سنت مقصد دا دی چې خلکا قرآن کله کومه فیصله وکړه د شاعت والا په هر مسله کې قرآن دلیل وي. نور خلق وی دی روایت کې راغلی دی, دی روایت کې راغلی دی. قربان شم د جناب محمد مصطفی د روایاتو نا, قربان شم د کتابونو نا. خود تمام دنیا کتابونه او روایات چې خبره متواتر نه ده د قران زې تر رسیدلې بزور وای رسیدلې. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. Thank you.